بسم الله الرحمن الرحیم. تیرو درسونو کې موږ تاسو په دې باندې کار وکړو چې څنګه د غزنی پوهنتون لپاره یو ښکلی ویب سایټ جوړ کړو. ګورئ راځئ موږ تاسو د خپل ویب سایټ یو ځل وګورو بیا به درس وایو. راځو دلته لیکو چې څه شی لوکل هوست یونیورسيټي. دا د موږ تاسو ویب سایټ ته سړی راځي په دې برخه کې هم برخه کې مثلا دا شیان ګوري اباوټ کې راځي ډپارټمنټس هر برخه د ویب سایټ په ښه منظم شکل سره جوړه شوې ده، ګالري جوړه شوې ده، واکسونه دي دا شیان پکې ګوري. اوس یو مهمه خبره چې موږ سره پاتې ده، دا ویب سایټ د موږ تر ډیره حده ریسپانسیو هم ده، خو بیا هم غواړو چې دا فول ریسپانسیو اوسي. فول ریسپانسیو نه مطلب زموږ څه شی ده؟ د دې نه مطلب زموږ دا ده چې دا ویب سایټ کېدای شي یو سړی په مختلفو سکرینونو کې وګوري. زه ګورم دلته په لپټاپ کې ګوري، په لپټاپ کې څومره ښه ښکلی ښکارېږي. دلته دا مینیوګانې لوکیشنو شیان کنه هر څه چې ګورو ډېر ښکلی او په ښه شان سره راځي. دا هر څه موږ ته ښکارو او هېڅ کومه ستونزه پکې نشته. ګالري صفحه عکسونه هر څه ښه اندازه ښکارېږي. خو کېدی شي یو سړی راشي دا په ټلیفون کې خلاص کړي، په موبایل کې خلاص کړي. نو موبایل کې بیا په دې شان ته دا نه ښکارېږي. نو د موبایل لپاره باید موږ یو بل لوک د دې لپاره ولرو. کېدای شي یو سړی په غټ تلویزیون کې وګوري، کېدای شي لپټاپونه دې ټوله یو اندازه نه دي. نو د مختلفو سکرینونو دپاره مختلف شکل لیاوټ یې برابرول دا ستاسو کار ده. کولی شئ تاسې دا جوړ کړئ. ښه اوس لکه څنګه د مثال په ډول زه دا وړو کوچنی کوم، دا چې کوچنی کوم راځي دلته ګوره دا داسې ښکاري. زه دا بد ښکارېږي په دې شکل. دا مینیو دی باید دلته نه وي. زه سکرین چې کوچنی شي دا مینیوګانې باید دلته ښکاره نه شي، دلته دا بڼه بدله شي. نو اوس دې په خاطر باندې تاسو CSS ویلی ده زده مو دي، خو بیا هم زه تاسو ته وایم موږ او تاسې میډیا کیوریز لرو. څه شی لرو؟ میډیا کیوریز. د میډیا کیوریز دپاره موږ او تاسې د هر یو سکرین دپاره مختلف لوک تیارولی شو. لکه څنګه زه یو څو مثاله درته کوم، نور بیا تاسې خپل هر څه برابروی شئ او که مو نه شوی برابرولی بیا کولی شئ پوښتنه وکړئ، مشکل نشته. د مثال په ډول ما مثال درکړه. زه وایم چې دا سکرین وړوکی شي، دا مینیوګانې باید په واړه سکرین کې نه وي. دلته 3 نقطې وي که نه، دا بیا د هغه اول سر کې چې موږ جوړوو برګر مینیو موږ جوړ کړي دي الرډي 3 سپنونه په سپین رنګ کې او هر څه ښایسته برابر کړي دي، خو یوازې ښکارېږي نه. زه وایم چې کله سکرین وړوکی شي دا دې ورک شي، هغه برګر مینیو دې راخلاصه شي. نو د دې په خاطر موږ او تاسې څه کوو؟ ځو خپل سی ډرایو ته راځو او په دې ځای کې زمپ ته او HT ډاکس ته چېرته رجوع راخلاصوو؟ کوم ځای راخلاصوو؟ HT ډاکس. دا مو راخلاص. دلته یونیورسيټي فولډر راخلاصوو او د موږ CSS کوډونه سیټ CSS او سټانډرډ CSS کې دي. نو دلته موږ او تاسې میډیا کیوري جوړول غواړو. نو میډیا کیوري چې جوړوو موږ او تاسې به 8 میډیا سره شروع کړو. 8 میډیا او ورته وایم دلته اوس څومره سکرین پورې چې مثلا دا وي دا کار باید وکړي. نو قوس خلاص دلته ورته لیکم چې څه شی ماکسیمم ویټ. ماکسیمم ویټ زه ورته ډیفاین کوم څومره، مثلا ورته وایم 8.5 پکسل. زه وایم یعنې د دې مطلب څه شی سو؟ ښه یعنې که چیرې د سکرین اندازه 8.5 پکسله داسې یو سکرین کې راښکارېږي چې د هغه سکرین اندازه 8.5 پکسله وي ویټ یې ښه او یا له هغه نه راښکته وي، نو بیا باید څنګه چل وکړو؟ بیا داسې چل وکړه چې ورته وایم همدغه نیویګیشن کلاس راسره د نیویګیشن چې کوم یو موږ سره ښه دا مینیو نیویګیشن مینیو نو زه دا سلیکټ کوم، ورته وایم چې ډاټ نیویګیشن کلاس سلیکټ او په دې ځای کې ورته وایم چې د دې نیویګیشن چې د سلیکټ کړه دې سره وکړه ډسپلی د دې ډسپلی چې دا مخ دا ورک دي شي او فلیکس ډایرکشن د کالم ته واړئ. فلیکس هایپن ډایرکشن ډبل ډاټ کالم ته واړو. دا ګوره په کوم حالتونو کې چې سکرین 8.5 پکسل یا له هغه نه کوچنی وي. او بیکګراوند کوم بیکګراوند ورکړي؟ بیکګراوند زه یم 2 رنګه بیکګراوند واخلي. څو رنګه بیکګراوند واخلي؟ 2 رنګه. نو ګریډینټ بیکګراوند خو تاسو ته معلوم دي، ګوره موږ او تاسې بره سره تطبیق کړي ول. ښه دا زه وایم همدغه رنګ ګریډینټ دې واخلي. نو دا لینیر ګریډینټ اوس کلي کوم وخت نیسي، نو دې خاطر نه دا راکاپي کوم. لینیر بیکګراوند ورکړه، خو بیکګراوند که څه رقم ته بیکګراوند ورکړه نو دلته قوس خو نه خلاصوو، بیکګراوند ډبل ډاټ او لینیر ګریډینټ بیکګراوند ورکړه. صحیح شو؟ یعنې 2 رنګه بیکګراوند رنګ دې کوم تغیر نه راځي. او بل پوزیشن د دې ابسولوټ پوزیشن ډبل ډاټ څه شي؟ ابسولوټ. او بل راځو ورته وایم چې څه وکړه ټاپ ته دې کا 80 پکسل. صحیح شو؟
او بل راځو چې د دې رائټ به 0 کو زه رائټ ډبل ډاټ 0 او ویډ د دې 200 پکسل صحیح شو او بل پیډینګ د دې شل پکسل دا کار وکړه ریډیوس هم ورکو کومره کو زه دوه طرفه ریډیوس په ورکو نو ورته وایي چې بارډر هایپن ریډیوس نو هغه د کوم بل ریډیوس ته چې تار کړی ویریبل کې مې سٹور کړی هغه نه 0 او د دوه خواګانو ته لس پکسل او ریډیوس ورکړه دا قصه مخلاصه کړه د نیویګیشن ښه اوس دا قصه جوړه شوله چې سفر فرش کوي ګوره ښه دلته کم تاثیر نه راځي دلته هیڅ کم تاثیر نه ورځي خو سکرین وړو کوي کو نیویګیشن بار سو ورک شو ومولیده هغه ورک شو نور نه ښکاري ځکه ډسپلی د دې مونږ نه کړ د دې ډسپلی خو مونږ نه کړ اوس د دې په ځای باندې زور ته وایم چې څه وکړه هغه شو په نوم باندې مونږ او تاسې یو هغه درلوده کلاس درلوده هغه راوخی نو زه راځم ورته وایم چې څه شی وکړه برګر کلاس وو شو که برګر وو برګر د شو د نه نه لیکه برګر کې نو ته ډاټ برګر ډبل ډاټ نه select او ورته چې ډاټ برګر کلاس څه وکړه display double dot flex دا موږ ته flex شکل کې راوړي راځي ریفرش کې اوس یو پوری ښه دا ځل چې صفحه کوچ نه شي هغه برګر کلاس کوي خو چې زه اوس دلته کلیک پې کوم کلیک سره هغه مینیو نه راخلاصوي کنه نو دې په سر باندې ما د شو کلاس جوړ کړی نو هغه ورته ما ته په فلیکس شکل کې وښیه شو کلاس ته موږ تاسو کوم نو راځم دلته ورته وایم چې څه وکړه ډاټ برګر په دې کې دننه شو کلاس وخه ډاټ برګر او دلته فاصله ورکړه ډاټ برګر ډاټ شو په برګر کې دننه د شو کلاس چې دا سلیکټ دا مو چې سلیکټ ک او راځو ورته وایم چې دا موږ تاسو شکل کې وخه دا هم په فلیکس شکل کې وخه نو راځو ډسپلی ډبل ډاټ چې شي فلیکس راځي د خیره سره اوس وګورئ ښه کله موږ تاسو دا صفه ګورو په کمپیوټر لپټاپ سکرین کې د څه ښکاریږي اوس یو سړی کدا ټلیفون کې ښکاری هغه ته ودا سکرین د څه ښکاری دا باندې ایمیل وګورئ او دلته چې کلیک وکړئ دا مینیو باید سوسی راسي دا باید راشي زه اوس ګورم چې دا ولې نه راځي او ولې نه خلاصي زه به ریفرش کوم کېدې شي دې وجې ریفرش وکړو ریفرش نو وروسته به زه راشم دا به بیا وګورو دا خو ښیي خو چې کلیک وکړو مینیو هم باید راښکاره کوي مینیو نه ښکاره کوي ولې نه راښکاره کوي د ډاټ برګر او برګر کلاس دا صحیح ده ما کلاس نوم خو مې اشتباه کړی نه که نه د دې ډسپلی فلیکس شکل کې وښیه او دا هم فلیکس شکل کې انشاءالله دې ځای کې کومه ستونزه نشته ده زه دا یو ځل راخلم کنټرول ایکس کټ کومې او راوړم یې دلته کنټرول وي پیسټ کومې او سیف کوو دې نه وروسته به زه دا یو ریفرش کړم ښه بیا به ګورو کله کله د براوزر کې څه ستونزه راځي ګوګل کروم کې خلاص کړم او راځو په دې ځای کې دا وګورو دلته نو طریقو چې څه شی لوکل هوست سلش یونیورسيټي دا مو خلاص کړ ګوره کوچنی دی هیڅ مشکل نه لري خو چې نور هم 8.5 پکسله چې ما ورکړي هغه نه را کوچنی کېږي دا مینیو ورکېږي ښه ګوره ورک شو چې ورکه شوې دلته چې کلیک وکړې باید دا مینیو راخلاصه کړي خو نه راخلاصي چې نه خلاصي موږ ستونزه ګورو چې د موږ ستونزه په کوم ځای کې ده نو زه به دا خپل هغه وګورم سی اس اس کوډ چې موږ سره دلته کوم ځای کې مو اشتباه کړې ده ښه دا د نیویګیشن قوس خلاص او قوس بند چې قوسونه خو به چېرته نه خلاص دا د برګر رښتیايي دی دلته مسله پیدا شوله که نه برګر شو نه د نیویګیشن شو نیویګیشن کې ما دننه شو کلاس درلوده ډېر وبخښئ ډاټ نیویګیشن ډاټ شو سیف کومې او اوس یې ریفرش کوم دننه دا چې کله زه ریفرش کوم اوس وګوره د خیره سره که نه دا چې دونه اندازه شوله اوس چې په دې کلیک وکړې هوم اباوټ ډپارټمنټس په دې اندازې سره دلته ښکارېږي څومره ښه خوښه د نیوز خبرونو پیج ګوري یونیورسيټي نیوز یونیورسيټي خبرونه او شیان راځي موږ سره که چیرې دلته کلیک پې کوو کمپیوټر ساینس ډپارټمنټ یا هوم یا اباوټ
یا څه غواړې ګالري غواړې مثلا زه به ګالري وګورم دلته موږ سره د ګالري پیج راځي خو اوس هدف مو د نیویګیشن بار و وینې که چیرې موږ وړه سکرین دپاره مو هغه اصلي مینیو هایډ کړله او سکرین چې غټېږي بیرته لوک هم بدلېږي نو هدف مو دا دی چې بیا دې شکل کې اوس موږ مختلف قسم ته حالتونه کولی شو دلته څه وکړو جوړ کړو اوس زه راځم لکه مثال هم سیکشن را خلاصوم که دا وړوکی کوم نو دا تصویر ګوره دې سره ځان په خپله څه کوي وړوکی کوي که نه نو دې هایټ لا تر اوسه هم ډېر ده هایټ هم ته وړوکی کولی شي چې دومره غټ دې نه شي که نه نو ته کولی شي څه ورته انتخاب کړې نور اندازه وکړې مثال زه راځم دلته ورته وایم که نه هدف مو دا دی چې مختلف اندازو دپاره تاسې مختلف میډیا کیوري جوړولی شئ ښه دا تاسو پورې خپله اړه لري چې څه رقم ته یې کوئ ښه اوس لکه مثال هدف مو دا دی چې زده مو زه دلته موږ یو ویب سایټ ما هدف ټول د موږ دا دی چې موږ غزني پوهنتون دپاره ګورو یو کامل او جامع او ډېر ښکلی ویب سایټ جوړ کړی دی هوم اباوټ دی ډپارټمنټس دی اډمیشنز برخه ده نیوز دی خبرونه دی ګالري دی کانټاکټس دی نو مختلفې برخې موږ سره راځي دلته په همدې شکل سره ډېر یو ښکلی جامع ویب سایټ ده خو لا تر اوسه تکمیل نه ده دا ویب سایټ دې ویب سایټ کې ګورئ موږ او تاسو سره څه خبرې پاتې دي خبرې یوه موږ سره دا پاتې چې څوک اډمیشن داخله کوي چې څوک اپلای آنلاین کوي اپلای آنلاین دپاره موږ یو صفحه نه لرو چې اپلای آنلاین باندې کلیک وکړي یو صفحه باید خلاصه شي آنلاین دا ثبت نام وکړي او د ده معلومات لاړ شي د پوهنتون ډیټابیس کې ذخیره شي یعنې د مایسکویل سره به د دې ارتباط موږ جوړو او دې ته به پیج ډیزاینو بل موږ سره که چیرې راځو دلته یوه بله برخه ما ترتو یې د اخر کې پاتې وله سره که نه رښتیا کانټاکټ کوي کانټاکټ کې چیرې څوک راځي مثلا موږ او تاسو دلته څوک موږ ته ایمیل رالېږي چې سند میسج وکړي ایمیل باید د موږ ایمیل ته راشي دا نه شي بل د دې اډمن پانل جوړو ښه دې اډمن پانل جوړو ډیټابیس سره لینکونه ورکول کار پکې پاتې دی اوس اندازه او نور یو جامع ویب سایټ ده که په انګلیسي ګورئ که په پښتو یې ګورئ پښتو کې د پوهنتون د رئیس پیغام او دا شیان که نه د نوې خبرتیاوې یو خبر ګورئ د ټولګي د وخت بدلون دی کې چې کلیک پرې وکړه د ټولګي د وخت بدلون دی ناټ کنټرول حالت له امله دا دې وجې نه مثلا بیرته تګ شاته راځي که غواړئ چې نه دلته موږ او تاسې خبرونه وګورو خبرونه کې چې راغلي وي د سوداګر د انجینرۍ نوی لابراتوار پرانستل شو دا خبر راځي چې وګورو د کلیک وکړو جدا صفحه کې موږ ته خپل خبرو تفصیلوار څه یې راخلاصوي کولی شو موږ خپل انځورونو صفحه وګورو که نه نو یو جامع یو ښکلی او ښه ویب سایټ ده ریسپانسیو کولو مې درته خبره کوله چې موږ او تاسې دا اوس په ریسپانسیو باندې کار کوو ریسپانسیو مې که تر یو حده پورې چې داسې راځي ګوره نو دا مینیو مو ریسپانسیو کړلې بیا دلته په دې شکل ښکارېږي او کله سکرین وي بیا دې اندازه سره ښکارېږي اوس هم کې ما درته ویلې دا هیرو سیکشن ده که نه زه غواړم دا څه وکړم دا هم څه وکړمه ورته وایم چې وړوکی شي دا وړوکی کېدي لپاره نو زه دلته څه وایم زه دلته اوس ګوره یو بل میډیا کیوري خلاصوم اټم میډیا او ورته وایم چې څه شی ماکس ویټ ماکسیمم ویټ چې د میډیا څومره وي دا به 600 پکسله کوم زه 600 پکسلو کې او یا هم چې شی له هغه نه راکوچني چې وي نو چې 600 پکسله یا له هغه نه راکوچني وي ډاټ هیرو ایمیج وګوره د تصویر په کوم کلاس کې یو هیرو هایپن ایمیج هیرو ایمیج کلاس چې دا سلیکټ کوم سره او ورته وایم چې دا دې سره څنګه چلو کوم د دې هایټ څنګه صحیح ده که نه هاي ډبل صحیح شو د دې هایټ دومره او د هیډینګ ون سایز مثلا سایزونه د نوشتې دي باید را سره واړه شي کنه نو ډاټ ټایم چې ډاټ هیرو هایپن ټیکس هیرو ټیکس کلاس کې 1 هیډینګ ون راکړه سره او د هیډینګ ون فونټ سایز څومره کا فونټ هایپن سایز ډبل ډاټ ریسپانسیو سایت باندې خو پوهیږي چې دا موږ سره مثلا زه ورته هم څومره کما 1.5 صحیح ده او ار ام او دین وروسته مثلا د پاراګراف سایزونه د نوشتې سایزونه کولی شي هغه یو څه اندازه واړه کې خو زه نه وړو کې کوم نو همداسې تاسې هر یو مختلف سایز ډیفاین کولی شي چې دومره ته سکرین راورسېده څنګه وشي دونه ته راورسېده څنګه وشي مختلف حرکتونه او هر څه کولی شي تاسې ډسپلی کې اوس دا سکرین چې وړوکی کېږي که نه دا د هیډینګ سایزونه هم ورسره وي د نوشتې سایز هم راوړوکی کېږي د تصویر جګوالی اندازه وړوکوالی هر څه ورسره کوچني کېږي او تاسې کولی شئ د خپل مختلف سکرین په اندازې باندې راکتلی شئ نو دې باندې تمرین در سره وکړئ درسونه به مو ښه تکرار کړئ که څه ستونزه مشکل څه در سره و نو تاسې مشکل به ما سره څه وکړئ په خپل واتساپ باندې یا ټلګرام باندې کولی شئ ما سره پوښتنه شریکه کړئ او ولي محمد ویلي چې دغه ځای ته راورسېدلو نو بیا موږ یو څو ورځې درسونه متوقف کوو ښه
د نورو ملګرو سره خو زه نه یم غږېدلی. نو د دې په خاطر باندې یو څو ورځو پاره چې درسونه موږ کېدای شي بند کړو او نو زه نوې ویډیو تاسو ته در ونه لېږم. نو بیا هم څه وکئ، تاسو داسې یو کار وکئ چې ستونزې او مشکلات مو وي هغه شریک کړئ راسره او تر دې چې ویب سایټ ورسوئ، ځکه که موږ ویب سایټ اوس ډیټابیس سره نښلوو د خیره سره نو بیا به څه وي، دا ویب سایټ سره چې نښلوو ستونزې مشکلات به بیا نه وي، تر دې ځایه پورې مو ټول کار وکړي، که څه ستونزې وي هغه به سره حل کوو او که نه وي بیا به راتلونکي درس کې انشاءالله موږ او تاسې د ویب سایټ او د ډیټابیس کنیکټیویټي ترمنځ باندې انشاءالله کارونه کوو او بیا به د دې ویب سایټ دپاره یو اډمن پینل باندې کار کوو چې څنګه جوړېدلی شي. نو ښه ورځ، ښه وخت او څه درته ووایو، کامیابي مو غواړو. نو الله مو مل شه، په مخه شه او ښې چارې.